کله چې یو ځوان واده نه وي کړی دی آزاد وي پر ده ډېر مصرفونه نه وي ډېرې خرچې نه وي بالکل په معمولي څه ګزاره کېږي پلار یې وله ګټي ورور یې وله ګټي بس دی خوري او کله چې واده وسي نو پر یو ځوان ډېرې ذمهوارۍ راسي د کور والا ناجوړي د هغه خرچې غواړي د کوچنۍ پیدا کېږي د هغه خرچې وي چې کوچنۍ پیدا سي د شیدو خرچې وي د سلاح خرچې وي 2200 شان حسابونه کتابونه ورته متوجه سي نو د دې دپاره دی بیا په پلټنه کې وي یو کار بل کار یو ځای مزدوري بل ځای مزدوري په منډه سي چې زه د خپل کور د خپل کور ضروریات څنګه نو دا صرف په ملازمت سره نه دا صرف په تجارت سره نه دا صرف په دې سره نه چې ته د کوره مسافر یې ورکې ته د دې دپاره لاسونه او پښې غورځې چې ته روزي پیدا دا کومک او مدد ستا په تقوا سره کوي ځکه الله جل جلاله فرمایي ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب چې کم څوک تقوا کوي پرهیزګاري کوي موږ به هغه ته لارې خلاصوو بندې لارې ورته خلاصوو الله فرمایي د داسې ځای به روزي ورکم چې د ده به په وهم په ګمان کې چې ته باله تللی خارج له تللی په مزدورۍ پسې تللی تقوا کوه د سترګو حفاظت کوه د نظرونو حفاظت کوه د غوږو حفاظت کوه د لاسو د پښو حفاظت کوه د خپل نفس د خواهشاتو حفاظت کوه او تجارت کې د حلال او د حرامو ته ګوره دوکې څخه ځان ساته د درواغو څخه ځان ساته د فراډو څخه ځان ساته د دو نمبرۍ څخه ځان ساته یو شی په بل نامه مه خرڅوه نو تقوا به پر تا بندې لارې خلاصوي کنی اسی با پا کاروبار و تجارت کستا ذکر اللہ فرمائی چه کم چا تقوی اختیار که مزدوری که روزانه والا که تجار که هر چوکه اللہ فرمائی چه بند لاری در تخلاصو در داسی زی بروزی در کم چه گمان بد دویم خبره دا زنانو تون ورستا در آتاک سمخ کی دا سڑی و آزاد سڑی پر ځان دونی ذمہواری نه وي او بس چې څه به ورته ملاسو خوړلې ستا د راتګ سره پر ده ذمہواري راغلې مصرفونه راغلو خرچې راغلې دی په ستړیا اخته سو په منډه اخته سو یو طرف بل طرف ته هم دی لږ د ده د ستړیا خیال ساتي که چیرې ته د ده د ستړیا خیال وساتې چې دی کور ته راغلی ده ته چخنې نه کوې ده ته پیغورونه نه ورکوې ده ته تانې نه ورکوې د ده سره ژبه نه چلې د ده سره خوله نه چلې د ده عزت وکړې د ده قدر وکړې د ده ستړیا ور ختم کړې نو بیا دا د بار ستړیا به نه وي بیا به دی چې هر څومره ستړی دی به د خپل ستړیا یو ګټوره بولي چې هغې څه پر چا مصرفوم د چا دپاره زه منډې وم د چا دپاره زه ځغلم هغه هم زما دومره قدر کوي هغه هم زما دومره عزت کوي الله ما ته داسې کور والا را کړی چې هر څو ستړی سم هېڅ پروا نه لري دا نو چې دی پر بیبان ستړی او تاله راسي او تا خولۍ لکړي شکنځل و داوي و پیغورونه او دغسې شراوې کوي نو ده ته به د خپل کار بیا بوج ده ته به د خپله مزدوري بوج وي دی به وایي چې هسې زه ځغلم غیر ناکه مې ځان ستړی کړی دا ښه ده په دې ارزي نه چې د دې دپاره زه ځان ستړی نو د دغه دوو شیانو باید خیال وساتو